الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبعه بالست من شوال كان كصيام الدهر كله أو كما قال. درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. د مویدت منی ډیره مبارکه میاشت چې د رمضان میاشت وه په میاشت باندې تېره شوه. یوه داسې میاشت وه چې هغه د نیکۍ د ګټلې یوه زبردسته موقع وه. خوش قسمت دي هغه خلک چې چا هغه میاشت عبادت وکړو، د الله بندگی وکړه، الله پاکی روزی کړو، خپل وخت قیمتي کړو، هغه خلک خوش قسمت دي. او ځنه داسې خلک به وي چې دا میاشت رمضان به په هغې تېره شوې وي او که به د الله عبادت نه وي کړی، الله به نه وي روزي کړی، په هغې باندې دا میاشت تېره شوه. بیا پیغمبر علیه صلات وسلام دا حدیث تا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من صام رمضان، چا چې د رمضان رجې ونی ولې ثم اتبعه بیا په هغه شی ورپسې بیا رجې ونی ولې بست من شوال شپږ رجې د شوال د میاشتې، بیا د شوال شپږ رجې ونی ولې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای کانا دغه سړی دا کصیام الدهر کله لکه ټول عمر یې رجانی ولې وي. د مویدت منه شوال کیمه میاشتو، شوال د عربی میاشتې شه هغه میاشتو چې کله د رمضان میاشت تېره شي، د عید میاشت ارچګه شي، مش پښتونه هغې ته عید میاشت وایي، د کام اختر میاشت وایي، او په عربي شه هغې ته شوال میاشت وایي. دا شوال میاشت کله اروخیږي، دا میاشت کله ارجواته شي، نو د اول تاریخ نه ونسه تر د میاشت آخره پورې چا شپږ رجې ونیولې، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای داسې دا لکه ټول عمر یې رجانی ولی وي. په ځنه روایات شه دانو ولی دي لکه ټول کل یې رجانی ولی وي. نو د مې عزت منی دا رجینی ولی یو خو په میش باندې رمضان رجی وي، اخو میش باندې فرض دي، اخو چیرېغ وي خامخا به نسه چې بیمور شي بیا به نسه خامخا چې ژوندای وي الله زندگی ډېر کړه، صحت یې ډېر کړو، نه په داسې فدیه چلیږي چې پیسې پرې کړي، نه بله طریقه پسې جایز دو وایچ په هغه رژه خامخا نسه. او کچره داسې سړی وي چې شیخ فانی وي، داسې بیمور وي چې کمزوری وي، بیماری نه رغول مشکل وي، نو هغه د پاره بیا کې ته بلی کلی دي چې خیر دا فدیه دا پرې کو، فدیه تشوي
دے سرسوئی کے مات پو بوند دوا سرا غنم کے مات چی 300 روپئی نن سوار دریمی ایگے کے مات تا پریکو پی ورجا بندے او بولے چے کلا دا سے بڑھاوی چے بیا وجود میند کے دل صحت ویلا ملاو کے دل مشکل وی نو دا بے خامخا بیا دا فدیہ پریکو او کچھرے ریگ وہ خامخا بے رجنسی نو دې مې د تمنه په میش باندې فرض رجه تیر شوي شوال میا شریدو نن د شوال لسم تاریخ ته تقریبا لاس ور دې تیر شوي شل ور دې پوتی دی میشتا دار جی میج نیوای شي او صاحب یہ دامرا صاحب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مشرای دا لکټول عمر از دا فرضی ندی دا واجب ندی دا یو شا عمل دا کچا وکړلو سعیدو کچا نو وکړو ایسے جرم یې نشتا خو فضایل په باب شه دی لوی فضیلت دا نو دې مې دت منه میز دا مسله زدا کی چې آیا کایو سړی نپلی رجا ونسی دغه سے په کول شي سټم انسان ته موقع ملاو شو ایوار رجا دی ونی ولا سمره سو په ملويږي څه فائدہ دو اے متعلق پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی کا چای وار جان نپلی ونی ولا دا انسان به جهنم نا دمر لری وی لکم زکی او اسمون پویویر جبوند انسان جهنم نا دمر لری کیجی نپلی رشا چیسے کونسی او بلکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو بل حدیث فرمیلی دی کچا دے رمضان نہ علاوہ نپلی رجا پکول سے سٹی مونی والا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې دا انسان به جهنم نه دم لري وی لکه یوا قړاغه سدو ایغه بچای وشي په منزوله شي خدا بچای د منزول نه غروي اینا بعد الله پاک وزر ورکو او دا په خپل وزر باندې دریمی ټول عمر مزال وکو چې سمره مزال وکړو دمره به د انسان جهنم نه لری وی بیا حیات الحیوان یو کتاب دا یو عالم لیکلی دا هغه وایي چې سمره زناور دی سمره مرغی دی په دا ټول شی 20 عمر الله چته ور کړی دا هغه وایي چې 20 عمر وړاغه تعالی پاک ور کړی دا هغه وړاغه چې سکه ونه ولی هغه وړاغه چې بیمور نشي زر کو لو مریدا په زر کو نه دیتو مردا نو یوا کوړاغه چې زر کو لا مزال وکو داسې مزال وکو داس نه چې لشکي مزال وکو بیا کیدا شي بیا خوروک وکو بیا شوکو کو بیا پاوشینا چې خوروک شو کیانه کو او داغه کوړاغه مزال کو زر کو لا مزال وکو دمر به د انسان په یوار جامون دی جهنم نه لری وی یوار جامون دی نو دې مې رات منه دا رجی سدي دا خوري پیدا من رجی دی دا خو داسې رجی دی کچا ونی ولې سعیدو کنه ونی ولې ایسه جرم نشتا خو دی ویری چې دمره فائدہ دو چې زار کولا دیوا کوړه مزال کو دمره به جهنم لری وی یا دمزکه د اسمون په مابین شي سمرا مسافات دمره به جهنم لری وی په ورجا باندې بیا چا کاش پیج رجونی ولې بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ویلی یادی کان کسیام الدهر لکټول عمر یې رجانی ولې وی د میدت منه امیر المؤمنین فی الحدیث حضرت سفیان ثوری رحمت الله علیه دا ډیر اوچا سړی تر شوی دا دمره نیک او دمره لوی ولی الله تر شوی دا چې امام ابو داود امام ترمذی چې دا د حدیث غټ کې تو بنا دي اې دې پښتو زونه شتر شوی دا
سفیان ثوری رحمت الله علیه متعلق ادریمی چې دا خای تلړو مخشه به داس به کنه مزل به پبشه باندې نو چې کله خای تلړو نو هغه وی کوي بیت الله شریف باندې طواف کو اربلیږي یو بل زونیا ولیدلو ازون او دا سره ملګری شول ول خو به داس نه ولا کنن سبق په زراوي په لکاوي خلق دریمی حجینا کو عمره کو ول خو کام کا سن بیوی وی چې کله په دا بیت الله شریف باندې طواف کو د دې زون سره ملګرتیا جوړه شو سره ملګری شول چې سره ملګری شول په دا شی دغه زون چې کیمو بیمور شو خو ډیر سخت خراب شو سفیان ثوری رحمت الله علیه په علاج معالجه مونږ لګیا او انتظامات یې وتوکل خو ډیر خراب شو سفیان ثوری رحمت الله علیه وتویې د زون ته چې و د الله بنده مشت خو سره ملګری د حج په مقام د سره ملګری او ته خو ډیر جوت بیمور شوې ژوند د مرګ ایسا پتہ نه لګیږي قسم وصیت کې متوصیت وکا ای تو د مرنا بد به زه تو وصیت پیرا کا وچې ازون وی تویای چې سفیان ثوری رحمت الله علیه مو ایسا وصیت یا نشتا خدا می وصیت تا چې کله زم مرشا نو ته دینه بعد مت زبردست غسل انتظامات وکا مو ولم بوا او چې کله مې ولم به دینه بعد مو بده جنازه وکا ای جنازه نه بعد مو د قبر انتظامات متوکا چې کله مو شاخ کې بیا نساما بیا لش کی متخشینا زکه چې په دا ټیم باندې الله رب العزت فرشته اردریمی مرداتا پښتنه وینا کو چې ما ربک ما دینک پښتنه وینا کو نو وی چې ته کله مسره نوسوي نو د مزلب لش کی مطمئن وي چانس یې شته سره یو خو وی چې دغه سی وکړل چې کله دغه بیمور شو علاج یې پکړلو آخري دنیا نه لړو چې کله وفات شو سفیان ثوری رحمت الله علیه د غسل انتظامات ته وکړل اینا بعد جنازه انتظامات یې وکړل نو په دا ټیم باندې نو داغه سفیان ثوری رحمت الله علیه سره نوستا چې الله په خیب پر وستو چې کله خیب پر وستو نو خیب ویني چې دا زون یې په جنات شو ولیدلو په شنیش نه بوغي پمزکه شي چهل قدمی کړه راوون وو نو سفیان ثوری رحمت الله علیه پښتنه وینا کو چې د الله بندا الله صد سره وکړل دا زون می تویای چې سفیان ثوری رحمت الله علیه بس ورسا ایتو ضرورت متختم شو سرنګ چې زم مړ شو رب العالمین زم مخ شو در ولا او فرشته ته حکم وکړو چې دا جنت ته داخل کړي ز جنت ته لړا مو د غنا بعد د مرګ نه بعد د قبر ته متمخشنا ته ورسا ز الله پاکو بخښلا نو وی چې سفیان ثوری رحمت الله علیه د ژوند پښتنه کو چې د الله بندا څه عمل دې کړی وی چې الله وبخښلې متخو عمل وشه تو خو ډېر درېدلې چې زبې الله څنګه مو پیشي بي متب ملائکه دریمی ناکیر منکر ور دریمی ما ربک ما دینک دا پښتنه به کیږي نو ته متوی چې ورسا په دنیا کې د کی عمل کړی وي چې دا زون به توی چې سفیان ثوری رحمت الله علیه ز دغه په ځن نه پیژ چې مو کی عمل کړی دي خو یو عمل دې مو چې الله پاک فرشته ته ویل چې دغه انسان بغیر پښتنه جنت ته داخله کوي عام عمل کړی دا حکیم عملو وی چې الله طرف نه ته ویل شول چې دا یو بندا سو دې په دنیا شي شوال کی میاشتو چې د نن سو شهید رمضان نه بدا اشپېج رجه ټول عمر نیولې اشپېج رجه نه پېژدلې وی چې الله پاک مو ته وی چې ورسا جنت ته نو دې مې راتمنه دا اشپېج رجه دا سفیان ثوری رحمت الله علیه دامر او چات بزرگ ولی اولاد تر شوی دا
عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه وی چې کله مړ شو وی چې مو په خوب ولیدلو چې اے سفیان ثوری الله صد سره وکړل وی چې تا ویل په جنات شي چیرته وی چې عبدالله ابن مبارک پښتنه وینا وکړه سفیان ثوری وی ته ویایي چې عبدالله ابن مبارک ځان د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صحابه کرام په میان شنوسیا دمر اوچات لوی سړی لوی عالم لوی امام دا په مختم زکه تر شوی دا نو هغه د خبره قائل دا دغه ویایي چې سیک درجه ونسی ډېره دوی ته فایده ده نو د موږ عزتمنې په چار د عدو رمضان میاشت په موږ باندې تېره شوه که نه عبادت مې رخ په شو ونه کړل الله مې رخ په شو روزي نه کړو چا کیم د روزي کولی حق ده ایس میشت الله بیا مو کار وکړی دو چې میش په دغه شوال میاشت چې کیمه شری دو نن لاس ور دو وشته شل د پوتیری چې میش دغه رجونسی کمیج په خپل نشي نیوای شزینا ته وی شزینا د رجونسی کچره یو سړی د رجه پټاک نیوای شي سړی سبونه پشری شي شپږ ورځې ونسی پیرای کو پر لپسې ونسی بیا جایز دی کچری یو سړی یا شزینا وی چې نه زخه پټاک نشي نیوای ایوا د سبو ونسی او بل د دریوځه بعد بیا د ونسی بیا د دریوځه بعد ونسی ایوا ورځ دا نسی ایوا ورځ نه نسی نو دا ټول طریقې باندې دا رژیدي شپږ رژیدي میشته شول د پوتی دي چې په دا میاشي می ژوندسي ډېر افجوته فائدہ دو او دا د ټول عمر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای کانا کا صيام الدهر کله لکه دغه سړی ټول عمر رجانی ولي وي دا مرسوب الله پاک ور کوي نو الله دا میشته په ټول خبره باندې عمل توفیق نصیب کو یا الله می ګناه معاف کړي حاضر مجمع سے اچاسا قسم حاجت نوی یا اللہ په شر درسی پیرا کې اچاسا قسم مشکلات وی یا الله په خوشی باندې بدل کې یا الله دې مش په حال باندې یا الله رحم کې یا الله دې مش په د علاقہ په د ملک په د وطن شي الله امن رولې امن یا الله قائم دې یا الله وګرځوي او یا الله دې خیر برو مینا اوروي او یا الله په قدر حاجات اوروي او یا الله میز د عذابنا تندرینا مصیبتینا خدا پاکه دې دې غضبنا خدا میج وسوتی او یا الله میج دې پر دې حق نه وسوتی یا الله دې کونډه دې یتیم دې غریب دې مسکین یا الله دې حق نه مې خدا پاکه میج وسوتی کیم شوی دې یا الله ته مشتمفي وکي او یا الله خدا پاکه میج ګناه نه سدي په خپل دسته قدرت سره پنه کې یا الله مشته بدل کې او یا الله په کوم ګناه دې میج نه ولي ا ګناه مشته معاف کې او یا الله خدا ته میج نه ردی شي او یا الله دې مش په حال باندې یا الله رحم کې چا دا غنو وشتلی دی خدای پاک حاجتی نوی پیرای کې مشکلاتی نوی یا الله په خوشه بدل کې چا قیدیون وی یا الله کافر په جلی شي مسلمان په جلی شي وی یا الله په خیر په عافیت سره کلاو کې او یا الله خدای پاک مش په د علاقہ شي جوتای امن ورولې یا الله امن قائم دیم یا الله وګرځوي ظالمون ظلم نه خدا پاک مش وسوته یا الله مش په خپل ظالمون ما کې لله رب العالمین.